السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ گڈ آفٹر نون تاسو به وی کدا چرته سحر دی خدا سحر نه دی دا د غرمې نه پس ټایم دی خو دون دومره زیات دی لکه وریز دومره زیات چې وګوره بالکل دی لاس ته دی سایډ لا د نور ستر د سترګه د خو ښکاري نه ټول وریز وریز دی او موسم یخ شوی دی کافی تاسو کتی شي دلته د نور سترګه د چرته دی ځی خو ښکاري نه د یخوالی د لاسو باقی وینټر چې کوم دی هغه داخل شو او یخنی موسم داخل شو جی او ټول کې اول خدا وګوري جی موږ دلته کې سکړي کوټانې مبلې نه ختمې کې او لاندې مې شفټ کې پرون ټول ورځ دی کې مصروف وم کار مې پکې وکړو دا یو گیټ شو دا دویم گیټ شو دا دریم گیټ شو دا څلورم گیټ شو سیستم زمونږ داسې شو اصل کې زه یریدم تیر ځلم په موږ بره چې کوم فلور هغې باندې ډېرې زیاتې اوبه راتلې او انشاءالله تعالی دې کې کار پاتې دی دا سسکرپ چې موږ سره دی دا به هم دې کې استعمالو او دې باندې به بره ښه مزیدار لیو وکړو بره مې پیدا پیراشوټ اچولې یو کارپیټ دی دا او دې نه علاوه چک کې پروت دی اوس ښه مضبوط شوم د پې پرون وګرځېدم او دا به بندوم داسې پې دا بندو چې ماشومانو ته د ورتګ د ورختو چانسز نه وي ځکه او امکان کیدای شي چې ماشومان ځان خوږ کړي نو دا به بندو داسې مزیدار او دې باندې بیا د سیمټو لیو کړو ښه ښایسته بره به ګملې هم لیږېدو بوټي موټي به ولګو دا ځای به ښکلی کړو دلته به ورته یو دروازه ولګو ایمرجنسي کې څوک ورخیږي بره څه کار مار کوي هغې دپاره او لاندې باقي فلحال موږ له هر یو چرته خپل خپل ځای لا نه دی جوړ کړی خو دا به انشاءالله تقسیمو خو د ډکس چې کوم دی فلحال دا دا گیټ شو ډکس فلحال دې گیټ کې دی دا وګورې جی دلته ډکس دي زمونږ او کونتر یې هم دلته کې دی فلحال کونتر د بال ته کې ګوټ کې کریټونه ټکو هغه به بره ناست انشاءالله او دا ځای چې کوم دی دا د منقول دی اول نه منقول ته به میراث کې رسېدلی خو لکه دې نه علاوه منقول سره دا ایریا چې کوم دا دا لرګي چې کوم لګېدلې د دې لرګي نه اخوا دا سایډ سیده سیده سی یو لرګي جال لګو دلته به خرګوشانو ته دروازه جوړه کړو دلته به زموږ خرګوشان وي او خرګوشانو سره بیا موږ کونترې بندولی شو دلته به ورته کریشنه ولګو یو دلته یو هغلته نو خرګوشانو سره به زموږ کونترې نور هم ښه وي او بجیس چې کوم دي هغه په خپل ځای باندې دي هغه کې موږ څه کار نه دی کړی نو دا پرون زه ټول ورځ په دې کې لګیم ټول ورځ مې په دې باندې تیره کړې د دې ویلاګ مې جوړ نه کړو ځکه کار کې ځان ته مصروف وم او سوکونه چې را سره هیلپ کړی وي په دې وجه باندې ویډیو ما جوړ نه کړه او دا وګورې جی څومره تاوان شو څومره جال زموږ فالتو شو خو ځه دا ټولې پکاري مخکې که چېرته ګیج مې جوړو دا دروازې دي جی دا یو دروازه موږ سره پاتې شو او دا دروازه چې کومه دا وړه دا بدلته کې خپلو خرګوشانو ته لګو دیږي او ان شاء الله تعالی چې کوم لرګي پاتې شي او کوم جال پاتې شي نو دې ځینې واخله د دې ځینې واله داسې به یو گیټ جوړو دې دې واله پورې داسې دې توتیانو لپاره خپلو توتیانو ته د هغې دغه به دومره وساتو هایټ هغې نه به لږ اوچت کړو دومره هایټ به وساتو یا دومره چې زموږ د سینې لاندې وي چې کار مار پکې کولی شو او دا ښه کافي ځای دی دا به د توتیانو جیره شي مزیدار او دې نه علاوه اجوا او زمزم چې کوم دي هغه دلته ناست دي پرون ما دې ته بیخي ټایم نه دی ورکړی زمزم څنګه بیٹا خی جوړې څنګه بیٹا خی ماشاءالله ماشاءالله موسم یخ دی بس دې معنی خو فلحال دا فرش ښه لګي خو را روان وخت کې به بیا دې د فرش نه هم ځان ساتي او دننه ځي کې کوشش کوو چې دلته تازه تازه بوره واچو او بجیز نه چې کوم دی باجره پرته ده بجیز لګیا دي ښه سور کې دي ګپ شپ لګي موسم چونکې یخ دی نو بیا دې هم ډېر زیات شور نه کوي کله چې نور وي بیا دې ګپ شپ لګي خپل کې خو چې نور نه نو بیا دې بس یو طرف ته وګوره بجیز اکثر چې کوم دي هغه خپلو مټکو کې دننه ناست دي ځکه چې بیا دې د موسم د وجې نه دي بیا ګپ شپ ډېر نه لګي فلحال یې لاندې منډې نه دي شوې مخامخ یو فیمیل ناسته ده انډه باچی انشاءالله نو دا ځای به د خیره سره بجیز له جوړو دا انشاءالله ښه کافي ځای دی غټ ځای تقریبا چار پنج فوټ ځای دلته کې راځي د بجیز پنجرې کې دی خوشه به چې ځان به خوږ شي ماشومان چې ځان خوږ نه شي نو دا او دا ټول ما امپورټډ لرګي لګولې دا ټول امپورټډ لرګي دي دا 10 دانې 7 فوټ 10 پیسز په 4000 روپۍ باندې شي او دې کې ښه کافي لرګي موږ لګولو نو څه لرګي خو بس دا دی ولګېدو دې له به انشاءالله رنګ موږ به مور کړو دا پنجرې به خسته کوو بس ځکه چې اوس دې کې کار کوو لګیو
او دی طرف نه مجال راځي جال بداسي راشي او دشي دی بانس پوری او دلته به ولرګي ټکو دلته هم جال ولګي او یو دروازه ورته لګو زما بیا داسې خیال دی چېلته مونږ غملی کیدو ګیر چاپیره مزیدار او منځ کې ورته خسته ارتفیشل چمن واچو او یا که خوره مورم پیدا کړه نو نیچرل چمن به دی کې وکړو مزیدار نو دا به یو ښکلی دغه به ورکوي امپریشن به ورکوي که څنګه محمود محمود او ما سره پرون ډیر هیلپ کړی یار بل ورځ هم را سره هیلپ کړی او پرون هم را سره هیلپ کړی محمود مکه وا زمزم راشه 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 ورته راشه وګوره ماشاءالله دا خو دته ما سره کنه دا خو دته کنه زما بچی دی زما بچی دی زمزم زمزم څنګه ستاسو نوم دی سر را بارک ماشاءالله پښتنه ښه په خبره پوهیږي دا په پښتو پوهیږي دینه پښتو معنی دا پوهیږي ته په پښتو پوهیږي کنه ګوره ښه زه ورته هم سر را بارک ګوره دی ښه زمزم دلته سر را بارک راشه دلته سر را بارک ګوره په پښتو پوهیږي تا ته پته وه چې دا په پښتو پوهیږي ماشاءالله دا هو ککی کنه سردنه دا خپل فقیر مکه محمود مکه څنګه وایم کنه مکه نو بس دا خو زناور دي سومه چې سره مینا کی به تاسو سره هم مینا کی دا دې دې مینا یو تیرې غټه یو وړه نشته یو ښکری نشته یو ښکری مرشه وی دي او دې تم خوراک مناک اچولو د دې کوتره چې کومه دا ختمه ده ان شاء الله د شپې به تا کوترم روړو بوس په مو تروړو باقی ګوپی مو پیو سه خوراک وغه کړي دي ان شاء الله نو خوراک بوله بیا د شپې اچو او باقی دیلم خوراک مناک اچولو چرګانو ته د دې خوراک مناک هم شوي دي دې لاس دې چرګانو ته هم د خوراک دنه لوخي کړو او دا ټول چرګي چې کومې دي دا فلال دلته کې دي خدا و موږ دلته نه خوا کو ځکه چې دا چرګي بډې وټکی سبا یو خوازي سبا بل خوازي ان شاء الله تعالی سیشه جوړ کوم چانتی جوړ کوم نه دا خو د خرګوشانو کور دی دلته به خرګوشانو کور راځي او بره بوته پرې چونه ولګ کوم تری بدلته کی نو بس فلال څه اپډیټ نو جی او سفیان امرا اوس په نته کوم سکول کې سبق دی دی د سمارټ سکول ماشاءالله انګلیش درځي او دا ما چینل بارہ کیسے گئی رشاد بھائی کو چینل کو لائک کریں سبسکرائب کریں اور رشاد بھائی کو سپورٹ کریں تھینک یو خجی دا ما کزن دی سفیان او دا سمارٹ سکول کی سبق ہوئی ماشاءاللہ ښه قابل دی خجی او فلال بس دا ویڈیو وا شارٹ ویڈیو وا او امید دی دا اپڈیٹ بس تاسو خوښ شوی دا ویڈیو م خوښ شوی نو ویڈیو درسره لائک کی او زما چینل ارشاد ژوند سره سبسکرایب پی پینځو وخت موږ پابندی کوي دا کامیابی راز دی او موږ هم خپل دعاګانو کې یاد ساتي ملاوی جو ان شاء الله نوی ویډیو سره هغه پوری السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.